افغان محصلانو ته د بريتانیا چيونینګ تحصیلي بورسونه بېرته پرانیستل شول. بريتانیا له څو میاشتې ځنډ وروسته د افغان محصلانو لپاره د چيونینګ تحصیلي بورسونه د غوښتنلیکونو لړۍ بېرته پیل کړې ده. چيونینګ پر خپله ایکس پاڼه لیکلي، موږ په خوښۍ اعلان کوو چې د 2025 او 2026 تحصیلي کال لپاره له افغانستان نه د چيونینګ تحصیلي بورسونو لپاره غوښتنلیکونه منو. د بريټانیا د چيونینګ تحصیلي بورسونو پر رسمي ویب پاڼه کې خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې افغان لیواله کسان کولی شي د 2024 کال د نومبر له 14 نه 2025 کال د جنوري تر 2 پورې د بريټانیا په پوهنتونونو کې د ماسترۍ زده کړو لپاره غوښتنلیک ورکړي. دغه بورسونه د روان کال له سپټمبر میاشتې راهیسې د افغان محصلانو لپاره ځنډول شوي وو. په کابل کې د طالبانو له بیا واک ته رسیدو سره سم د افغان محصلانو لپاره د چيونینګ بورسونه پروسه اغیزمنه شوه. که څه هم افغان محصلانو د طالبانو تر واکمنېدو وروسته په کابل کې د بريټانیا په استازولۍ کې د دغو بورسونو کنسلي چارې پر مخ نه شوی وړلی، خو د چيونینګ بورسونو د ترلاسه کولو لپاره دا شونتیا درلوده چې د رسمي پړاوونو لپاره ګاونډیو هیوادونو لکه پاکستان او ایران ته ولاړ شي.